ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. او د هغه سړی نه بزیات ظالم څوک وي چې د الله په عبادت خانو کې د الله د نوم یادولونه خلق منی کوي او داغه په ورانولو پسې لګېدلی وي. داسې خلق د دې قابل نه دي چې په دې عبادت خانو کې قدم کېږدي او کچري حالت لاړ هم شي نو چې یې ور سره وي. د دوی د پاره په دنیا کې شرمندګي ده او په آخرت کې لوی عذاب.